Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engga stifa stifa wabar stifa. Engga stifa stifa khan lagi budu fikirkom. Aku kori bebe khabari kau sayi. نیش په حساب سره په لکونو باندې به زما د میاشتې تنخوا جوړېده زما لایف سټایل هلته کې څنګه و په سعودي کې چې څومره ملګري دي هغو ته زما د ژوند هلته کې پته ده ما ته ګاډۍ دک اپنی طرفه ما ته کور دک اپنی طرفه ما ته رهایش دک اپنی طرفه ما ایډورټایزنګ کمپنی کې ایز اے مارکیټنګ منیجر په پوسټ باندې زه وم ما هلته کې جاب کوم کله جنید ویډیو ما وکتل دا خبره پیر زړه تاسو سره شیر کومه چې تاسو ټولو کتونکو ته پته ولګي چې حقیقت څه دی کله جنید ویډیو ما وکتله او زه خپل آفس کې وم زما زړه ډېر کمزورې دی او دا الله تعالی ملا کړی دی دغه زه هېڅ نشم ویلی چې ما کله جنید ویډیو کتل او ټولو خلکو ته یې فریاد کړی جړلی دي حکمرانانو ته بې ضمیرو خلکو ته یې جړلی وو چې کله ما د هغه فریاد واورېدو د الله په ذات مې د قسم وي چې د وړو په شان مې خپل دفتر کې جړلی دي او په هغه ټایم زما ملګری قربان د دې خبرې ګوا دی چې هغه ته ما کال وکړو قربان زه خو زه مدینې منورې ته زموږ د کپنۍ دا رولز وو چې کله به زه آوټ آف سیټي تلم نو ماته به د پلین ټکټ راکوو خو چې خپل پرسنل کار دپاره به تلم نو ماته به کار نه وای الاوډ په داسې کپنۍ کې ما کار کولو هلته کې چې په نیش په حساب سره په لکونو باندې به زما د میاشتې تنخواه جوړېده زما لایف سټایل هلته کې څنګه و په سعودي کې چې څومره ملګري دي هغو ته زما د ژوند هلته کې پته ده ما ته ګاډۍ دک اپنی طرفه ما ته کور دک اپنی طرفه ما ته رهایش دک اپنی طرفه موبایل پیټرول ما بد په میاشت کې د لکونو روپۍ ګټلې ښه په سپینو جامو کې هم ګټلې ایز اے مارکیټنګ منیجر به ما جاب کوو د جنید غږ چې ما کله واورېدو ما شاته نه دي کتلي او زه سیده لاړم قربان ته مې کال وکړو او قربان ته مې زه چې ځو زموږ ملګري موږ ته د جاز ټکټونو د دمام نه رولېږل چې تاسو په دې کار باندې څومره زر ضرورت تللی شئ تاسو لاړ شئ چې کله زه په جاز کې کېناستم ما ته د خپل بیگ باس ټلیفون راغی کوم چې زموږ د کپنۍ ایم ډي او چې طاهر ته چېرته روان یې مې سر زم مدینې منو زما پرسنل کار دی ما ته وایي چې د کپنۍ حالات ټیک نه دي ستا نه بغیر کار نه کېږي او تا راتلل دلته واپسی دي زر تر زر تو راکوشه او واپس راشه مې سر زو دا ټیم پلین کې ناسم جهاز کې او زه به درې څلور ورځې نه یم که هر څه کېږي خو زه واپس کېدی نه شم قربان دې خبرې ګوا دی چې ما ته په کفیل په جواب کې دا وایي چې ته کله واپس شي ستا جاب بنی اته کاله ما به د خپل کې تیر کړی د ګرافیک ډیزاینر نه والا مارکیټینګ منیجر دا اته کاله زه په کومه سخته دغه ځکه تر رسیدلم د خپل مقام تر رسیدلم هر سیز له مالته ورکړه ما کفیل ته په دې انداز خبر وکړه چې سر درې ورځې پس په خبرې کوو پلیز زما سره خبرې مه کوئ او چې کله جازو چت شو دغه سر زما رابطه ختمه شوله او بقایا چې کله موږ هلته کې ورسېدو په سات سات باندې هغه ویډیو ما ستاسو سره شریک کړې چې کله موږ ایرپورټ ته لاړو د ایرپورټ نه پس بیا موږ کاغذونه دغه انډین نه کلیر کړه دغه حافظ بای سره ما رابطه وکړه هغه چې دغه یو پیپر په کار دی نو ټول کار زما دی نورې ما ته پرېږده هغه ویډیوګانې تاسو کتلې ستاسو د وړاندې دي دغه نه پس بیا موږ حناکیا ته لاړو چې کله کاغذ میلاو شو حناکیا ول دا وي چې بای په دې باندې به ټیم لګي دا به انډیا ته واپس ځي بدنصیبي زما دا راکړه چې زه واپس لاړم جدی ته زما د اتو کالو جاب دا اتو کالو چې په محنت باندې یو زګی تر رسیدلی ما چې کله کپنه ته لاړم ماته پیپر یې خو دی وي چې په دې باندې ساينو غدا ستا پیسې دي ستا ټیکټ ته او زه خپل وطن ته ما دا خبره چرته نه دي شیر کړی زګه جدا زو د دې لپاره نه کوم چې ما خپل قرباني ورغړه همیشه چې نه کار کوي پاغي کې به د مشکلات جوړيږي ما نه جنې د کیس ته پاره ما د خپل لکو روپو د شاهانه ژوندۍ ما پرې خو خپل پاکستان ترالو خپل وطن می چوز کو خو زه دا غنه په شاشه نه ستاسو غوند کې خلک را پاسي زما په لمن داغ لګي ساسو کار دادې تاسو لګوي دا زما کار دادې زه به د الله درزا لپاره خدمت کوم زه ستاسو غوند خلکو لپاره ویډیوز جوړوم نه چې تاسو ما ته خسړی وای ستاسو خسړی هغه ویل ما ته د ضرورت شته دی نه ځکه چې زما را بیت د خپل دی الله سره ده زه خپل الله په اخر کې جواب ورکوم ستاسو غوند خلکو لږ جواب نه ورکوم دا ویډیو صرف هغه کسان ته جوړوم چاچی ډونیشن کړی او د دې بې زمیر خلکو خبرې به اوریدلې او تاسو دا سوچ کوئ چې تاسو ډونیشن ضایع شوی دی بالکل نه دی ضایع شوی تاسو یو ریال د نظیر سره او حاج پزلیانان سره سرما په جدا او په مدینه کې پریخې دي د دې کسان سره مې پریخې دي چې باغو باندې زما بروسه وا چې دا پیسې بر جنید امانت پرته او چې کله جنید کار خوده په ختم کو سور پیسې پات شوی جنید دغه ټولي پیسې په پاکستان د دغه مور پلار تر لیګو په دې خبرې تاسو ته علم نشته دي او نه په دې خبرې باندې تاسو ځان پوه کوئ ځکه ستاسو کار دادی نفرت کول زما کار دادی محبت کول ستاسو کار دادی تهمت لګول زما کار دادی خدمت کول تاسو تکړه شئ خپل کار کوئ او زه به ان شاء الله خپل کار ډیر خیر خان ستاسو جنګ موږ ټول سلام ډیر پښتنه زبر ته دا وایم چې د انقید مخکې تصدیق کوي د خبرې ډیر مننه